صحابي ورتراغه ورتويات الحار رضي الله تعالى عنه زکات تراغ لئی مال زکات راکا ورتوی اے دا اللہ بندہ ما سر زکات شت دینا ورتوی ولی نشتا تا خو سورز وڑان دی دا عثمان ابن عفان نا دا لسلک روپو درہم عزمک واغستا اس ویشت دینا ورتوی اے دخد بندہ دا پلان کئی قبلینا بگایو کس راغ لیو ما ته ویل اے طلحہ مال پیسی پکار دی او ڈیری پیسی می پکار دی لگی نا ڈیری پیسی می پکار دی لگی نا دا دے امتحان طلحہ رضی اللہ تعالیٰ نور توی اے دخد بندہ پیگانا آغا مال چی ما تک مرا کڑے او لارو مالا سر سودا اکڑا اور توی نا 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 زو اغی مال کی زکاة غالما چھ دو عثمان سر دی سودا کڑی دا دیور توی دو عثمان سودا دو دنیا سودا وا دا دین بعد میں بیا دغ سودا دا اللہ سر کڑی دا ور توی سنگ دی اللہ سر کڑی دا ویرات ور توی او کسر آغی ما توی چھ زما پیسی پکار دی ما سر کور کی پیسی نوے ما ویل سمر دی پکار دی داغی ضرورت دیرو تکے دلو اگی باندی دچا قرزو ور تکور کی ناس تو داغی بی عزتی سوالو اگی خپکولو اگی دردولو داغی ضرورت بلگو پیسو پورا کی دلو نا مات تپوسو کو اے دخد بندہ مات ولی راغلی مدینہ منور کی ڈیر مالدار دی ورتوی اے طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ ما داقا مبارک نا اوری دلی دی چی طلحہ دا اللہ سر ڈیر خیص و داگانی کئی زما دولان دی او کسر آگے دا حبشو غریب کمزور انسانو دا غزرورتو نبی علیہ السلام تا ترا اولی گلو تا دا غطول ضروریات پورا کڑل نند اللہ در ازاد پار زما ضرورتم پورکا ما ورطویل راشا دا کاغذ میں بگا دا عثمان سر لکلے دے اس بیتا سر اولی کما کم ازمکا چما دا عثمان اغستے دا اگا ٹول ازمکا دستا شولا ارتو اے طلحہ زپس مکو باندی سکوما زما ضرورت نغدو پیسو لدے ما باندی دو عثمان زمکا مخرسوا دو عثمان زمکا پو عثمان ورخرسکا اللہ اکبر اللہ اکبر بسم اللہ الرحمن الرحیم فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ وَنُفَصِّلُ الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ وَأَيْضًا قَالَ اللَّهُ تَعَالَى وَتَبَارَكَ فِي مَقَامٍ آخَرٍ انما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآت الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله
وأولئك هم الفائزون يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحمين يا ربي صلِّ وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل وسلم على النبي الأمين واجب القدر ودیگر علماء کرام وقراء عظام زماد قرآن و سنت داہل سنت والجماعت دا قدی سرا تعلق لرنکو عوام و خواص اللہ جل جلال جلالہ دی استاسو زمنگ دو ٹولو بلکی چی سمرا دا حرامین و شریفین قزمکا کی پو خود دے ویلو باندکم اجر و ثواب ملاوی گی دارنگی مسجد نبوی شریف کی خطباو دا غیب اوریدو اجر و ثواب ملاوی گی اللہ دستاسو زمان دو طولو فقیرانو دا عمل دا غی عمل دا برکت قبول منظور او فرمائی رنو دا میاش زمان گو استاس پدی عرف کی دیلا زبرگا میاش ہوئی سمالگورو ویل چی مولی سب تاسی پدی متعلق اسم ونویل سو بیان انو مال دا خبر یقینا زمان دا ذہن نا بازی وقت کی خبر بل طرف تلارش دا دیم میش دی متعلق چکم منگو اتا سے پا عرف کی ورنہ دا زکاة دا پارا دا کال تیری دل دی سک پا ربی علاول کی مالدار شو او بیاور باندے ربی علاول راغے او دی صاحب دنی سابو پا دا غی ربی علاول کی با زکاة ور کی او کئی او سرے پا ربی عسانی کی مالدار شو صاحب دا مال شو نو دی چی اغا مال چی دسر پاتی شی او اغا وقت ور باندی راشی نو پدی منز منز کی چی سمر مالم راغلی او دی دا غرنبی مقدار نا زکاة اوباسی چی کم ور باندی نسابو چی پا غی کال تیر شیو اوز با دا غا مال دا دی مال سر ایوزیکی او پا دا غی وقت کی با دا پورا کال زکاة اوباسی نو لازمی میش زکاة تا یا رجب المرجب یا رمضان یا شوال نہ ہارا میش کی چتابہ نکال برابر شوے صرف زمانگ دے دے خلق یو سوچ دے آگا کمزور ہے سوچ دے صحیح نہ دے چیارا داخو پدی پیسو بانے کال تیر شو نو داغی پیسو زکاة با اوباسم داوز چکم پیسی را روانی دی دا با بے را روان کال دے دیخ پل زکاة اوباسم نا بچ اللہ پاک در کری او تے زکاة اوباسی دا پیسی اغیس رزم کاوی اوزے تے زکاة اوباسا
الله جل جلاله د زکات متعلق خکارا مونږ ته قران شریف کې د مانزه په شان کې حکم کړي بار بار. زه یو ټکی کوم په دې دیمانه دا پښتانه رو نه خپه کیږي. زمونږ پښتانه په مانزه باندې او په تسپو ځان وجنی خو زکات کې مونږ کمزور یو. الله دې رحم کړي مونږ خا تاسو نه چې خپه نه شي چې مولوي صاحب مونږ دې وخو مونږه نو ټول یو یو کنه سره مونږ عبادت تلاوت نوافل عرص کو زکات ټیم چې راشي بیا یو واقعه یو عالم ذکر کړې ده مولانا زکریا صاحب رحمه الله یو مولانا صاحب بیان کولو تقریر کې وویل چې کله کله مونږ نه زکات شیطانان په یو شکل باندې پریم ندی ورته او مشکل لا ته جوړ کی یا دا شیطان وسوسی غلطی راواچی خزه راته غوسه کی زوی راته غوسه کی لور راته غوسه کی او کله کله دا انسی شیطان در ته رکاوټ جوړی. نو مولانا زکریا صاحب رحمت اللہ علیہ لکھلی دی اغا مبارک فرمائی چې یو سړی را اوچت شو هغه ویل چې ما خو نشي دوکه کولی په ما باندې د شیطان لاس خلاص او چې کله شیطان راشي زه به ورته داسې رکاوټ پیدا کړم چې په ما به زور نه رسیږي. شیطان ډیر لوی لعین دی مکار دی انسان دوکه کوي. چې کله دا سړی کور ته راغی عشر د غنمو یې واغوست نو چې روانېدو بچو پہ آواز کو موری الا پلار غنم یوڑا چویل موری پلار غنم یوڑا پاگی بانے پیریان کے ناس اخد اور توی خیر خودے وی باس ما قص کرے چھ ما تا رکاوٹ سوکم نشی اچولے داز اس کو باسم اخزم لکا زمون دا خوزو اندے زورا ورا بس روک اندے اللہ سوروا چو دی لمنی تو پیرے دا دا بچو پہ غنم ہو کے دے سکار دے دا خود منزان لئی خودنی بے بسکو دا چکرنگ جمعی راش و غنم لاش نشوی نی بے بسکے سب خورے غنم تین اللہ نیوشن دا صوفی سے چلارو بس لمن سندل را سندل چاوات ویلی غر زکاة تیر آنوڑو ویلی یار زکاة وی گورا منگ در تاویلی جی دیر زدون مکوا پا دی خپل تقوی مغرور رکی گما ویل نکانا شیطان نمیزان خلاص کو خود شیطانان و مور نمیزان خلاص نکڑے شو مور را باندی غالب شو دا مولانا زکریا صاحب لکھل یعنی کل کل رکاوٹ انسان تا خزش نرونو منز فرض دے حج فرض دے زکاة فرض دے منگ منز کو حج کو چی خلق را دا سیرے راوا چی وہ زکاة کی چی مسئلہ راشی نو بیا څه وایو یاره بس زه اوباسم مړه بس مړه ښه ډېر اوباسم. زما استاذ محترم سیدی و مرشدی مولانا محمد حسن جان شهید رحمت اللہ علیہ زه دا خبر عرض کوم هغه مبارک به فرمایل یو لاکھ روپۍ صدقه د یوې روپۍ زکات برابر نه دی. یو لاکھ روپۍ صدقه د یوې روپۍ د زکات د ثواب برابر نه دی. مثال داسې دی یو سړی دی د شپې زر رکاته نفل کوي خو د سار مونځ نه کوي نو زر رکاته ډېر دي که دوه رکاته ډېر دي؟ زر ډېر دي کنه. زرو کې خو دوه زره سجدې راغلې او دا څلور سجدې دي. ولې د سار د مونځ الله په موږ باندې حکم کړی چې دا به کوي او نفلی عباداتو کې راته الله اختیار راکړی کوي څومره کې وما تقدموا لانفسكم من خير تجدوه عند الله او زکات کې اوم دغه رنگ دا کته په یو کروڑ روپۍ صدقه ورکه او زکات ته حساب نه لګي چې نمړ ما ډیر استلې دا زکات ګورې نه دی صحیح. ها فقهاء کرام وای د تبا باقاعده حساب کې زکات موږ او تاسو الحمدلله مسلمانان یو. په زکات کې ډېر لوی حکمتونه دي. په زکات سره د مال حفاظت کیږي حدیث مبارک کې راځي
حسنوا أموالكم دخبل مال حفاظتك دخبل مال حفاظتك باور قول الزكاة سرا مال ورقي زكاة ورقي مال بمحفوظي دوكو نسردار مبارك صلى الله عليه وسلم دوارو جهان سردار پو منبر بان تقریر کولو صحابه کرام تشریف فرماو اے صحابو سوک چه دخپل مال نا زکاة ورکی نو اللہ بے دمال حفاظت کی وی پدی اللہ ربان دیو عیسی تیرے دلو نصرانی اپا لار تیرے دو و دا خبر او ریدا نو چی وای او ریدا نو ذہن تے دا خبر راغلا چی دیوی چی مال زکاة ورکول سرا دا مال حفاظت کی گی نو اہل کتاب ام اہل کتاب دی اگر ویل او ریگا دی پیغمبر پا دی خبر باندی امتحان کم چی دا یقینا مال پا زکاة ورکڑ سرا دا مال حفاظت کی گی کنا ما یوزے کی بیان کولو نے اچارہ تیر چی مولی سے کہ اس سکدہ سے وہ چی زکاة سر مال سر حفاظت کی گی کنا کی گی زیور کم چی کی کنا کی گی نو کہ دائی پا دیکھ سر کئی نو دا سڑے گمراہ دے لیکن اگا عیسائی دے عیسائی لا اقرار دا ایمان نہ دے کرے اکا ہر سو وہی با مسلمان بدا خبر نہ کئی چیر ما زکاة ورکو زما خو مال تباہ شو دا سرنگ چل لے نا پتا حکم دا اللہ دے کہ دیش استادا دا مال حلاکی دو وجہ دیر نوری وجہ بھائی اب یہ زکاة وجہ نہیں دا عیسائی دا خبر ہو رہی دا نروان دے کورتا چھ کورتا لارو مال خپل عیسائی بھی اولگو لوگا مال رواغستو چھ سمرن عیسائی بھار باندیو اگے بار زکاة پر شکل ورکو خلا مسلمان محمدی نے دیکھا پیسے ورکڑے نہ گہان لس شل منٹل آتیر ندی چھے وہ سڑی ورطا چھٹائی راڑا را کاغذ ورطا راڑا کاغذ کی ورطا لگلو چھے منگ بانے قافلہ را ہوا تلا دغلو آٹو لے قافلی لوٹ کرے زما قافلہ مخ کے روانہ دا وغلو دوم رڑی دی ڈاکوان چھے زمان قافلی لوٹ شوئے نوکہ زگیر شم یا مال گیر شو او مالک دا مال تاوی خبر دار اگئے نو دابا سیوی زمان مال دا غلو لاستاور اگئے اعی سیوی جا دا سنگ پیغمبر دے اگو خوال چا زکاة ورکڑی سر مال سکی گی دا مال حفاظت کی گی نو مال خو مال ورکو دا دے سیڑا اگئے چا مال دے لارو کور تا لارو سوچ پکر کے دے چھے اوز دے پیغمبر دے خبری دن تپوس کن او غصی او جلال نیولے دے وہ دیر زیاد خپا دے پدے کے شپا مکمل تیرہ شو چھے سار بزکوم سد سرا زبا دے پیغمبر تورزم او تپوس بکوم چھے زمان عیسیٰ خو دروغ ندی ولی تا دعوت نبوت کے دا پیغمبر خبر اللہ دروخ کینا زا عیسیٰ نوڑان دی موسیٰ را غلی علیہ السلام دروخی ندی ویلی اللہ دا عیسیٰ و دا موسیٰ خبر ندروخ کی تزانتا خاتم النبیین وی زبت تا پوستی نکم جتا دا دروخ ولی اول نعوذ باللہ من ذالک عیسیٰ را روان دی کلا دروازی نبہر راغے مسجد نبوی شریف تلان رسیدلے ندے یو سڑے جلتی سر راغے خطی ور تروڑو ورتو اے صاحب دمال خط والا او مبارک دشا اورتو اے دس مبارکی راکے پر ان خما تخط ملو دے دمال دہلا کے دو مبارکی راکے ورتو اے نا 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 زپوی نیما چی سنگارا رسید لیم زکدا ختمات استادم مال
محافظ را کچھ دا ارس وامن ابل ارس خط لے گلے دے نی ملارنا اسنا چاگا خطور رسید لینی دا خطور ارس وا ورت او آیا چی اے زماد مال مالکان آغا خط چی ما در لی گلو ڈاکوان زمان چار چا پیرو زمان شا تا ٹولی قفیلی لٹ شلی زما قافله چرا ورسید لزما اخ پخ په باندې ګر شو پرې وتلو غلو باندې زور راغې ولدا ولیدل او خو د دې مال پرې دیو داشت مال ورسوي نو ټول مالونه یوړل مخک قافلین مالم لاړو رست قافلین مالم لاړو خو اے زما مالک آدم مال تا کمیو عمل کرے چا اللہ زمان دا مال حفاظت کو خان اللہ اور توی خط کی دا اے بچی اپراز دی پوی اوما اے خط روڑن کی اپراز دی پوی اوما و بچی انتظار کا بے بدر سا جواب در کم چما کم عمل کرے دے سردار کونین تشریف فرما دے دی پمندرا الفاظ دا حدیث داری الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ سلام دیوی پتا باندی رحمت ند اللہ دیوی پتا باندے اے دا اللہ حبیبہ زرزر دی ایمان دا پارا لاس مبارک را اگد کا چی بیعت پو اسلام اکمان ایمان روڑما ورتوی ایتخو عیسی مذہب والای سنگ ایمان روڑے وی بس رن بے ایمان روڑن بے در تھا ہے تا پرن پرمائی لیو چی دمال حفاظتو کئی پا زکاة سرا سٹیم دی اڑان دی فرمائی لیو زعیسیو ما مال لارو خپل مال نا زکاة اویستو زما زڑکی دوم را کیناو حسد را آگے دا مال دا استونا بعد را تا خطر آگے چی مال دے غلو ڈاکوانو انی ولو زتا پسی پا غلط ارادہ رات للم شپتی ری دل نری را اگدشوا شپتی رشوا او چنن رات للم دوبارہ خطر آگے او پاگی کیلی کلیو چی اللہ ستا اوخ زخمی کرلا اگا پریوتلا او دا غلو دا ڈاکوانو قافلہ لالاو دستا دا مال قافلہ محفوظ پاتشوا نو یا رسول اللہ زر زر لاس را اگد کا چی ایمان روڑم سبحان اللہ اللہ اکبر کبیرہ اے سیدے اللہ جل جلالو ہوئی دا زکاة ورکول دا ہدایت ذریعہ اگر زولا دیکھئے وڑی نکتی تا اشارہ دا چھے دا مال ورکول سر دا اللہ غصہ سڑی گی دا یاد ساتھ ایک وارے دا مال ورکڑے سر صدقات سر او بیچے زکاة سڑے ورکی دا خوڑیر منگا بلا جمعہ باندے اعلان کرے و منگوال چیلے رونو منگلا ضرورت دا پیسو چھے تنخواگانی مخ کی خلاصی چھے او بے منگم بیغم ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ خودے دی منگو تاسی دا آغی مال خواندان کی چھ دا اللہ پلا رکی پا مینہ لگو دا اللہ پلا رکی پا مینہ لگو مساجدو کی مدارسو کی حنقاؤ کی دا اللہ پلا رکی جہاد طول منگو تاسی دا خپل مال قیمتی کو خودے مال لا کرے مال منگ تا میلاو دے او منگ پا قدر نپوی امدانگا مال دولت ہے چھ منگ نپسو وا گناہونو باندے لگی گیران بدعاتو باندی زی رسوماتو باندی زی شکر باسا چھ اللہ دے مال پخزے کی قبول کی یاد ساتی دغا دین منگ ترا رسید لے زبار بار ذہن میں خبر میں او بل طرف ترا نلالش مال منگ سرم دے طلحہ سرم دے دادا عبد الرحمن بن عوف اوخے دے دادی دے خور نامہ دے سعدی رضی اللہ تعالی عنہ دا پا ابو طلحہ دا پا طلحہ باندے وادے دا رضی اللہ عنہ دادی طلحہ بی بی دا سعدی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی دا عوف لور دا عبد الرحمن خور دا
یاد ساتي خدای دی بخیل سړی ته سخی خزور کی او خدای دی سخی سړی ته سخی خزور کی او چې خاون دیم سخی خزر دیم سخی پلار دیم سخی رور دیم سخی بے خوب دی مزی ځکه لوی رکاوټ بعضې وخت کې منتخذې جوړې دوکه را دوکه مو کی یا په جامو یا په مکان یا په بل څه یا په بل څه الله دې زموږ د شیطان د دوکې نه په هر شکل باندې محفوظ اوساتی وای آمین. نو حضرت سعدی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وای زما خاون عجیب سړی و. څنګه عجیب سړی دی؟ وای داسې سخی و چې ما په ځمکه باندې د سرداری کونین په صحابه و کې چې لیدلی یا عثمان ابن عفان دی رضی اللہ تعالی عنہ او یا وای زما خاون طلحه دی رضی اللہ تعالی عنہ. زکات مونږه زکات به څنګه ول زکات د صحابو نه هغوی په ورکړه باندې پوهېدل چا طلحه نه تپوس وکړو رضی اللہ عنہ وای زکات در سره شته وای نه وای زه صاحب د مال لا نه یم جوړ شوی وای نه چې تاسې خو پرون مونږ خبر شو ځمکه مو واغستله د عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ د لس لکه درهم ځمکه مو واغسته ته څنګه نه وای چې ما سره زکات نشته وای آو درې ورځې لاندې ما ځمکه اغستې وه د تجارت په نیت مې اغستې وه. الله نو بیا څرنګه وی زکات خو تا سره شته دی او خو ته کرد پاره نه کوي خو واپس یې خرڅې او دا مسله ده چې یو پلار دی چې هغه تاغستې مزدوري دپاره زکات به اوباسي منګه د بکس د مال زکات نه اوباسو د هغې به ښه اوباسو. زمنګ عجیب شیخی ده مړه مس خدای دې رحم منګل چاندی اعلان وکړو اکثر خدای دې رحم وکړي خدای دې زموږ په حال ورحمېږي. دا موږ له داسې ښکاري دا پیسې ورکول لکه موږ چې دا پیسې جهنم ته غورځو. زمنګ عقیده لا جوړه نه ده الله مو دې عقیده جوړه کړي خدای دې زمنګ عقیده جوړه کړي چې کله زه په دې قیامت پوه شوم چې د دې ثمره سره وځي بے بے زد استانا ڈیرے اور کم غم دا دے چھے مزیلا پا سمرہ پوئی نہیں منو ما تا پتہ لگی نا دا خود معذور استرگو سو دا دا پپٹ استرگو بے کے نمونگڑم بے سگور بے ورکو صحابہ اس سننلی دل ورکول بے ویل پیغمبر ویلی دا دروغ ندی صحابی ور تراغے ور تویات الحار رضی اللہ تعالی نو زکاة تراغ لئی مال زکاة تراکا ورتوی اے دا اللہ بندہ ما سر زکات شته دینا ورتوی ولی نشتا تا خو سورز وڑان دی دا عثمان ابن عفان نا دا لس لک روپو در ہم اس مکا واغستا اس ویشتا دینا ورتوی اے دخ دے بندہ دا پلان کئی قبیلی نا بگایو کسرا غلیو ماتے ویل اے طلحہ مال پیسی پکار دی او ڈیری پیسی میں پکار دی لگی نا ڈیری پیسی میں پکار دی لگی نا دا دے امتحان اور تو اے دخ دے بندہ پیسی سمر پکار دی دال سپیکر لگتی اس کا ڈیر سلو دے یار چکل از ماں مری خراب ہے بے دال سپیکر سلوی چھ خمی بکن برابر کی صدر جلسو دا سی حال دے اللہ دے رحمو کی آئے جلسی تا بلا رنم تلے دس بلائی غرولی وچے اللہ دیرا یہ لگے تو خدای بندگانو منگا جوڑو درزو چی بیمارانی انہوں سے بمانی سے فرض خونا دا لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا ودا خلق وینا وی تاویلو جب درزم نو زب درزم خوچ بیمار نیمو چی بیمارم نو بس نسیب دا خلق دیرا کاگی پریدی دینا وزا یقینا بیمارم در سلور جلسی ما دی توار پورز باندی کڑی و جوڑو بس ام نکلی سبا دی پیروز بینشم تلے انسان کمزور ہے دی عزیزانو درخواست میں دو نہ دی اتوار پورت میں ہونے دی پیر پورت میں سلور جلسی کو نہیں پورت بانے بے بیمار نہ میں شو کول صحت اللہ لوی نعمت تے خدا دی تاسے نہ بیماران کیو منگو تاس دی اللہ پاک سو بیمارانی اللہ دی روح صحت نصیب خبر میں دی چا کولا او بلے گرا کما نہیں درا بلے خبر میں دی چا کولا صحابی راغے چاہتا ٹھولو اے چاہتا طلحہ رضی اللہ تعالی نا الحمدللہ ٹھولو بھی خیئے دخدے لاک لاک شکر نہ دی خوزم دزن در طلقی امداز ہے نا جی بزان در نخلاسم پخدے قسم دی
دامي التا اوكتل او تاستا ميراوري دمخ كنا مدا واقعا نولي دل ننمي اوكتل او تاستا ميراورا بسوس پیش کوم دل خو اللہ نبدا دزرنا تا دعا والي چه مولا اللہ دی پدیڑم بے تا تا عمل در کی دا دعا را تا کوئی اگا واقعا میں بالکل نلگی چه تاسی تا بینو مو خپل بیا د بنی اسرائیل مولان دغه وخت خدای تباہ و برباد کړ او خدای والو با خلق ته د نیکی امر کول اتامرون الناس بالبر وتنسون انفسكم خدای وای خلق ته د نیکو اعمال و خبر کوي او خپل ځان څه کوي رست کوي نه ور کوي پټوي الله دې موږ داغین نه حساب وي خدای مو دې محمديان نه حساب کی امين طلحه رضی الله تعالی عنہ ورته وی اے د خدای بندا پیغانا اغه مال چې ما تک مرا کړو لاړو ما الله سر سودا وکړا ورته وی نا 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 زه اغه مال کی زکات غواړم ما چې د عثمان سر دی سودا کړی دا دی ورته وی د عثمان سودا د دنیا سودا وا د دین بعد می بیا دغه سودا د الله سره کړی دا ورته وی څنګه دی الله سره کړی دا ورته وی یو کسراغه ماته وی چې زما پیسې پکار دی ما سره کور کی پیسې نه وې ما ول سمر دی پکار داغي ضرورت ډیر تکې دلو اغي باندې د چا قرضو ورته کور کی ناستو داغی بی عزتی سوالو اغی خپکولو اغی دردولو ننزم استاد کور حال بم اگورو بیاد ننزمانی مولانا صاحب منبر تکینی اوی صحابی کرام اوی داغی خبر امونگ تا دلیل خوند توبہ خدای توبہ دا زمانگ حال دیکھا او داغی بلا مرگری و خدای قسم دے دوم رڈیر مرگری چی دا حد نصیب نن وقت کیو ہے زو خدای ما بلا بندگان دے پیدا کی گی منا واللہ کی پر پلکلو باندے بے استرش اتمی نبوت باندے علماء و صحابہ قربانے نے ورکڑے او سم بلا کا دیا نیان دی سیبا سوک پا ڈاکٹر ای باندے دوکش او سوک پا بلس او سوک پا بلس لارش ایمان نخلاش طلحہ رضی اللہ عنہ ورتوئی داغی ضرورت پر لگو پیسو پورا کی دلو نا مات تپوسو کو اے دخد بندہ مات ولی راغلی مدینہ منور کی دیر مالدار دی ورتوی اے طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ ماداقا مبارک نا اوری دلی دی چی طلحہ دا اللہ سر دیر خیص و داگانی کئی زما دولان دی او کسر آگے دا حبشو غریب کمزور انسانو دا ضرورتو نبی علیہ السلام تا ترا اولی گلو تا دا غٹول ضروریات پورا کرل نند اللہ دا رضا دا پار زما ضرورتم پورا کا ما ورطویل راشا دا کاغذ میں بگا دا عثمان سر لکلے دے اس بیتا سر اولی کما کم از مکہ چھ ما دو عثمان نا اغسطے دا اگا ٹول از مکہ دستا شولا اور تو اے طلحہ زپس مکو باندی سکو ما زما ضرورت نقدو پیسو لدے ما باندی دو عثمان از مکہ مخرسا وا دو عثمان از مکہ پو عثمان ور خرسا کا عثمان رضی اللہ عنہ پس لارم عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ پس لارم صدی خیر لے زتو اس لارشا مونگ طبیت برابر ندے مڑا بس خو پرون دی کتلی وسم پریدی کنمو پریدی دا بس مونگ حالوے کنمو قسم بخدش لا چھ ددری سپیڑی لا ونو وخی ما تو چالو موری سب تا دز ارو خم گستا ضرورتی نو ما تو ما ولی اللہ خدای دی خوشا لکا تا زمانم دا سی چھ اللہ ارو قرزاری یو خو زما خپل عادت خدای دا جوړ کړي چې ار چاته خدای مې د خله چاته نه کولاوي او قسم بالله په منبر ناسم چې چاته مې ویلي په کولاو زړی را کړي او خدای پاک دی ورته په دواړه جهان خوشحالي ور نصیب کړي ځکه ار چاته خپل ضرورت نه پېښ کړي ار چاته خپل حاجت نه پېښ کړي یو چې چاندم غواړي اصیل سړی نه غواړي کم اصل نه مغواړي
خپل ضرورت چې پوچا پوره کې په کم اصل انسان ته سوال م کوه هغه بیا ستا عزت نشي ساتلی په دنیا به دې او شرمې زلیل به دې کی. طلحه رضی الله عنه ته وایي محبوب مبارک زما د وړاندې تا ته یو کس رالیږلی و د هغه ضرورت تا پوره کړی نن به زما ضرورت پوره کې خو زموکو موکو سره مې کار نشته ځمکې دې خپلې سنبال او مال پیسې په کار دي. عثمان ابن عفان ته ورغی عثمان رضی الله عنه تا نه مې ځمکه اخیستې وه او بالکل څه پیسې شته که نه خیر خو دی او ځمکه زه واپس خرڅوم. عثمان رضی الله عنه ورته وی چې بس خا اسکه زمونږ غونده کې معامله وې تاوان به کې څومره کې داسې نه که نه ده تاوان به کې څومره کې الله مو د نیوټه شاټو نه اوساته نیټه شاټ پیژنئ که نه په لس زره روپۍ پسې هغه غریب لاک بیلی و یاره مولیانو ورکړې دا جایز دی دا چې کوم مولا ورکړی هغه د دې کار روزګار نه خبر نه دی اوس یو مفتی فتوا ورکوي په کار دی چې په هغې کار د هغه علم وي اوسنۍ نیټۍ چې دي دا ټول د سود خویندې دي سودی ورور دی مشر او دا نیټۍ کشرانې خویندې دي بس نیټې څه دي یو لاکو روپو شی په دوه لکه والي بیا دا سټ ګرۍ ښځې ته وایي سونه راکا شرمیږم بیا ښځه سونه ورکي هغه د پلار د کور مهر نه د پلار د کور حسین هم خلاصه شي هغه پښتنه خور بې زکات ته کینی دا د دې بدبخته خاوند د لاسه د دې بې احتیاطه خاوند د لاسه او بیا د هغې چا د لاسه چې کوم دا نیټې کوي او د بل مال تباه کوي. زما خو درخواست دا دی وروڼو چې حلال مال طلب کوي حرام نه ځان وساتئ مه کوئ دا نیټې ټیک نه دي دې نیټو انتها غلطه راوځي. تا نه مې سودا وکړه پرې ناراضه یم جی خپله سودا دې والا واپس کا خجی جی ډېره ښه ده دا موږ و تا چې د چا نوم اخلو امام ابو حنیفه څنګه ښکلی نوم یې اخلو د مذهب امام مو دی که نه دی درې میاشتې بعد ورته چا کپړه راوړه ورته ویلې چې دغه کپړه چې ما کومه وړې وه دا زموږ په کلي کې د دې رواج ختم شوی دی نو دا کپړه مې راوړله دلته په دې ستاسې په دې ښار کې د دې کپړې بازار ګرم دی دا کپړه دلته خرڅه کړه هلته نه خرڅېږي ما ته خپلې پیسې راکړه. امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ ورته وایي وایي ته مازیګر ته سودا وکړه بازار کې بیا راشه هغه ویل ډېره ښه ده وایي زما لاس ته پیسې راغلي بیا پیسې درکړم ته به خپلې پیسې یې اوس وایي ډېره ښه ده مال دی جی زما د سره سودا اماغه ده چې په سومې درنه وړې وه په اماغې ستا سودا شوه زه درنه مال کې مزدوري ځکه چې نه کوي ما ته مزدوري نه کوي نو چې نه کوي ستا په اماغه پیسو شوه. امام صاحب ته عزت کېږي او ته زه بیا راشه مازیګر چې راغی امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ ورته پیسې شمارلې لکه په سل روپۍ تینا ګز وړې وه مثال یې دا درکوم به سل نه وي یا به کمی وي یا به څنګه وي تېر هم نو هغه به ځان ته خبره وه سل باندې وړې وه تینا حساب یې ورته وکړو سل ګزه کپڑه تا دا کړې برابر ها ها پیسې تا خو مال دا په 200 حساب کړله خطا شوی امام ابو حنیفه ورته وایي نه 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 خطا نه یم وایي نه چې خطا شوی بیا دوباره حساب وکړه ما تا نه کپڑه په سل وړې او په سل مې درته پرېښودا ورته وایي اے د خدای بنده زما نفس ته دوکه مرا کوه دا ستا مالو تا وړې او درې میاشتې وړاندې زمونږ بازار کې نن ګز 200 روپۍ ما ته نغدې کړې ورته وایي دا خپلې سل دیواله او سل ما ته راکړه. امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ ورته وایي نه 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 دا ستا مال دی زما د پاره انشاءالله دا عملم کافی دی. عثمان ابن عفان ورته وایي ډېره ښه ده خو ما پوی کا په دې باندې پیسې ما ته زه تا له پیسې واپس کوم او ځمکه ته زما ته ما ته خپل ځمکه راکې په راز مې پوی کا څه د پاره کې راز خو راته وایا ورته وایي نه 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 هو که دا زمونږ دور وې مولانا صاحب ته مې یو لاک ورکړې خو زمانه مې وانغسته. عثمان ابن عفان ورته وایي
سوال در تکو ما ما ترازو آیا صد پاری واپس کے اور توی نانا نا اے دا محبوب زوما دا زمان او زمان دا خالق پمینس کی پٹ سودا دا مال پیسے راکا سمر کٹائی کے مال دی وقت کی ارزان دے اسمک ارزان دا ز ارز تاوان تو ارسل تیار ما ور توی اے دا خود بندا تا دا پیغمبر علیہ السلام نا ندی اوری دلی چی سوخ پل مال واپس کئی او پا کلو تندی باندی قبول کی اللہ رب العالمین پا دوالو جنت واجب اے اور توی یا عثمان ابن عفان زما ضرورت تے پیسو تا استاز مک خرسی گی بلچا باندی خرس کا ور توی علب درنا اخلم چی ما تراز ہوئے ور توی راز در توی لے نشما اور تو بار بار ہوئی نا پیسی واغست ما سر دیسکا جو کر زمکر آنا واپس کو پیسی را کر نور سر عثمان ابن عفان ور پسی کس روان کو تلار شا خسی ڈی دی دی پارا نا چلتا بل از مکالی کر بل جگی سودا پیدا کری کر سرنگا چل لے پلات کمرشل پلات اخلی کمرشل دا غالبان بل جگی زمکر پیدا کری دان ندے تلار شا تو الحا سودا روانا کرے خوڑے را اعلا سودا روانا کرے دا سڑے را آگئی دے تلح رضی اللہ تعالی عنو او سا درد پیسو نڈک دے دی سڑی تو ایڈڑی تشا سا درد اگڑوا تلح رضی اللہ تعالی عنو ٹولی پیسی سا در کی وروا چولے اور توی زمان دمرا ضرورت ندے لگی را کا دمرت ندے اور توی نانا ما چی علت سودا کول از لکی مدارال یا اللہ کدی کس انتظار کرے وے نسباب نوری پیسیم سیوا کرے وے خو یا اللہ دا اغی گٹی نمات دا دشپی سودا بہتر دا اور توی نانا دامی پکار ندی نمی پیسی تی واغستے نمی ورط پرے خودے تلح ورطوی نانا پا نمو باندی دا زان ضرورت پورا کا او پا دی نمو باندی زان تا کارو بار روان کا عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا آغا سرے پا منڈا ورغے ورطوی اے عثمان ابن عفان او تلح خدا سی سودا اکڑلا دادا چا پیسی پکاروے منگے نن زکاة نورکو منگے نن زکاة تچل جوڑو قسم پخوے منگ زکاة تچل جوڑو تلحہ رضی اللہ عنہ آغا سرے دے دا سعدی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی ویدائی یو سودا نوا دا خاون زمان یو زلی سلور لک درہم دا الفاظ عبارت ترجمہ در تکوما سلور لک درہم پس یو کسر آگے ورطوی زمان ضرورت ما تیرا کا تلح رضی اللہ تعالی عنہ ورط یوڑل ورطوی داوالا دمازی گر ٹیم دیں اگی کس کپڑا و کپڑم پکلارا تلح رضی اللہ تعالی عنہ سبا دو جمی ورز دا مخکب دیوڑان دی سب تتللو رنبی سب کی بکے ناس تلو پنن رز باندی تلح رست رست کی خزے ورط رالا اے زمان خاندہ اے تلحانن شاتا شاتا ولی کی گی ایمان کی دی فرق راغ لے دے تخب وڑان دی سب تتل لے نن ولی شا شاتا روانے اے ما چخ پل خاون تا اولی دل خاون مزم کی تکتل جل لیا ما تے ولی اے بی بی اے دعو فلوری تا تسپت دا زمان پگار جامی کمزوری دی اس کو پدی حال دن نکی گم سفنو کی نظمہ عورت خکار نشی وہ بی بی زمہ دی دخدے پزاد قسم وی چید جامو دو وجہ نا چی زمہ عورت پکی خکار بی بی ورطوی اے زمہ خواندہ پلان کئی کپڑک کمرکی می در تا کپڑی اچھو لی دی ما در تاویلو چی سبا منزل واغندہ اگی کپڑی پس لارش پرتی دی ورطوی اے بی بی اگا کپڑی من بگا تیر کی چا تا دخدے پر زاور کری دی دو حال اگا کپڑی من بگا چالا
د خدای په رضا ورکړي. بس سوچ اوس په کار دی. ما د چاوند د زکات متعلق مسل مال والله خوند نه راکوي رشتې درته وي سور نه لګي سور سور نه لګي په خدای قسم دی په ما طبیعت باندې دومره بوج راشي دومره بوج راشي زه ته قسم خورم قسم چې د هر علاقې زکات په خپله علاقه کې استعمال شي والله بالله ثم تلا که دا اعلان وکړي بل څوک چې ماله پیسې راوړي نه ورکوي. زړه ته درد ورسیږي. بعضې خبره مونږ په ممبر باندې ځکه نه کوو چې هغه دنیا میډیا اوري بیا خلق به و چې دا څرنګه چل دی. یو چا بل ته ویلي وو چې جومات خو داسې بل شان جوړ شو دا خو لکه چې بیخي د امریکي ډالرې راغلي دي داسې دا څنګه چل دی ښه خډېر وته را روان دی خډېر شه وته الحمدلله الحمدلله زما د رب نه په ختم بخاری کې چې کومه دعا ده هغه دعا دلته هم ده هغه دعا په قبرستان هم ده په حرم شریف کې هم ده ا د مسافر نه مطالبه هم ده چې خدایه زما زړه مالداره کا چې زړه د چا مالدار شي هغه په ورکړه باندې پوهیږي هغه په تقسیم باندې پوهیږي. زما پیغمبر صحابه په دې راز پویو چې په ورکړه کې څومره اجر دی. دا تحدیث بن نعمت درته وایم او زه کې درته وایم چې تاسې خفه کېږي مه چې موږ خود رازو پته لګي نه چې دا څه سودا روانه ده. زه فخرن ویم زه دا د ځان دپاره لوی عزت ګڼم او تاسې ته مبارکباد ویم. زموږ مدرسه اراکین نشته ځکه رکن هغه چې هغه تاته وایي چې سټیج په کوم ځای کې به ما کینې اوس د مدرسې اراکین هغه رکن خلق نیسي چې هغه باقاعده د جمعې پورځ باندې به نوم اخلي چې آجي قلقلا خان لس لکه روپۍ چاندا راوړه حاجي قلقلا خان به اوس طالبانو ته په سر باندې لاس ږدي. نه نه دلته چې څوک هم سودا کوي او د دې سټیج تمه کوي بالکل دې موږ سره تعاون نه کوي بالکل نه په سټیج کې نوم نه نوم اخلم. دغه نوم دې کافي دی چې په ورځ مې وویل چې چا سره سودا کړي وه الله ته بدلی ورکي بس د خدای بدلی هغه داسې نه دي لکه څنګه چې دنیا کې خلق ورکوي. زما مدرسې له چې راځي په نوم به نه راځي د نوم په نیت چې څوک هم راځي زه به درنه په زړه کې خپه یم. دلته چې څوک راځي وي دا د دو کونو سردار مدرسه ده بس بس نور څه نشته نه لیډر یم نه ټیپر یم هېڅ شی هم نه یم خو مت آقا مبارک صلی الله علیه وسلم هغه مبارک فرمایلی وو چې دا زما مدرسه ده الحمدللہ دا زما د محبوب مدرسه ده فخر پکوم ځان د پاره عزت ګڼم زړه مې پکې ښه مالدار دی او مالداری په مال کې نشته. ما ډېره مالدار ولیدل چې زړه یې دومره دی چې لس روپۍ تیزي ور باندې سخته تبه راځي او ما نه چې زر زه یم خدایه کاش چې یو زر نورې وی چې نور مې ورکړی والله چې ما ته څوک وي زما کور نشته زما زړه دردېږي زما زړه مې ښکلی کور جوړ کړی د زړه نه درته وایم. جمعه ته لاړ شم مدرسې ته لاړ شم او کوم مدرسه غریبه چانده ورته غواړم الته سوال ورته کوم مینت ورته کوم قوم ته هم چانده ورکوي. و بعضې وخت کې دا زړه داسې مایوسه شي خو شیطان ورباندې ونخلي خینجه کې اړم کې چې داسې کس ته ازار وکړو نو زه ازار نه کوم. نو چا ویلو چې بلا پیسې دا کار د دې چاندو ماندو نه دی والله بالله چې مسافرو ته مې نه ویلي مخت زما تور شي چې مال چاندا مرا لګي مال دعا را اولېږي ولی بدا چاته يم جره چاندا را اولېګا ولی زما مال کا الله قبول کو مال بخبل توفیق را کی بخبل به پکې ولګو. نو دا خبره ډیره سړي سره ته معمولی دک اورسيږي زکه چې کله کله انسان نه د ایمان سره ایمان لاړ شي ایمان سره سلارشی ما د سعلبه بن حاتب یو واقعه بیان کړی و. نو به یو چا موبایل کو ول مولوی صاحب تا ول د سعلبه واقعه بیان کړی و. سعلبه بن حاتب دا کوم سعلبه دی یو خو بدری دی. ما هغه د الوسیره
قوم قبیلی سره تعلق ساتي چې کوم په بدر کې شهید شو په شریک شوه او په احد کې شریک شوه او دا ثعلب بن حاتب دا بیل نه یو ثعلب بن حاتب الوسی دا په بدر کې شریک شو او احد کې شریک شو ال تشهید شو یو ثعلب بن حاتب چې ما واقعا بیان کړو دا پیغمبر علیہ السلام تراغه ول جی دعا را تو کی چې خدای مال لا کړی غریبی ما نبی علیہ السلام ورته ویل فتنه د می غواړه ویل جی مال می چې بس ما ور کوله و داس وی ګوره ګوره فتنه دا ولی ارمان می ده یا رسول الله چې صحابه لکونه ورکی چې ما ور کوله عثمان پاسیږي زر اسونه زما د خونه زر زغری زما د خونه عثمان په اړه چانده کې درې ځلې پاسیږي یا رسول الله زما هم دا زړه غواړي چې زه هم پاسیږم پیغمبر علیه السلام درې ځلې ورته وویل فتنه ده وویل نه یا رسول الله ته به وګورې دعا یې ورته وکړه الله پاک ګډې او چیلې ورکړې خبره اوږده ده مختصر اے وخت راغې دی با چې هر مانځه ته راتلو نو بیا په مانځه کې درې ورځو کې یو ځل به راتلو اے ثعلبا اوس ناراضي ورته وي یا رسول الله مال مصروفه کړی ما بیا به جمعې په ورځ راغې جمعې په ورځ باندې به ولاړو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نظر کے اغستے او ثعلبا فتنہ کے واقع کے ناراضی جماعت یا رسول اللہ رازم ولی ناراضم تم نہ گورے ان اعتراض تم پیغمبر دروغ نہ وے مخامخ نبی تو تم گورے نا اللہ اکبر د دو کون سردار سر مبارک او درد دے دلو اللہ دی چاسڑن درد یاد ساتے سرداری کونن ببے اور تن لیدل سټیم بعد ورپسې بیا صحابي اولی ګلو لاړ شه ورته وې د غواګانو نم زکات راکا ګډو نم زکات راکا اوخان نم زکات راکا صحابي ورپسې ورغې ورته وې پیغمبر ته وایا زی پخپل دروړما ته سبس اغه کسراغه رسول الله مبارک میناس دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته اصحابي ادره دو یا رسول الله اغوی زی خپل درولما نبی علیہ السلام وی انا للہ و انا الیہ راجعون سٹیم بعد ثعلبا راغے مخامخ شو اے ثعلبا زکات در باندې فرض دے زکات ولے نہ ورکے ور توئی سوگرا اولے گا بے بے را اولے گما پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا اللہ دین پ بنا باندے اسی نچ منافقان خلق تا نور خبری شروع کی چې پیغمبر د بل نه زکات اخلي زمنګ نه نالي معترض خو اعتراض کوي کنه چې موږ ورکو خو موږ نه خو نالي نه پیغمبر علیہ السلام کسان ورولګل کله چې لاړ ورته وي پیغمبر ته وایا لګم په آرام پریدا ما دومره خوارې نکړې دي په دشت کې پروته ما په ډېرې خوارۍ مې مال جمع کړی دی کله وې د ګډانو راکا کله وې د اوښانو راکا دا څنګه اسلام دی همدا موږ پسې دې راغستې ده ثعلبا سمو د باد ځان سره سوچ کو چې داسې چلو شو عزیزانو یاد ساتے عبدالرحمن بابا یو شعر ویلو زما ډېر خوښ دی لا تر اوس مغز په قرار نه دی چاچ ما سر وحل سر پسنگ دے سرداری کونین ورت ازارو کو زمال دی والا خودے دی دی ایمان دولت نہ محروم کا عزیزانو دے پیغمبر خبر اون منلا دنیا نہ مرتد لاڑلو فتح اولگی دا منافقو سوگو گوریات ساتی منزونیم کول مسنوی منزونا زکل کلم مسنوی داخل مسنوی خلق اللہ دوکی ورکول دا سے ڈیر راغلی اللہ ایمان پا مخور غرزولے خودے دے چا رنگ تا محتاج ندے ثعلبا بن حاتب دنیا نا لارو بی ایمان لارو اے طلحہ رضی اللہ عنہ وی اے سعدی اے دعو فلوری کما جوڑا چتا اچھولے وا زماد جمعی منزد پارا اگر جوڑا من بیگا پتیر کی چاہتا سودا کڑی دا تلحہ رضی اللہ تعالی عنہ وفات کی خندان خلڈکا اللہ اکبر اللہ تخافو ولا تحزنو
وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. الله رب العالمين ورتو يريغما غم جنكي غما ندي در سر وي روي ندي در سر غم جنكي دلوي او اي پرشتو د جنت زيره ورتو وركي كل حقان دي كلچ وفات شو قبرنا كسان را روان دي اريو د طلح قبر تغوري او د طلح د قبرنا د چاسل کیگی نه چلارشی طلح تغوري چاسل کیگی طلح رضی الله تعالی عنه می د قبر نه د چاسل کیگی نا ناگهان یو صحابی وجد کراغه لاندې پریوت صحابی را اوچتای ورته وی پاسا لیکن اغي حال بدل دے ورته وی زما دی د خوده په ذات قسم وی چې زستا سے پر اوچتی دو پوی شوه نیما خو چې تل حرات اول چې زلار شنو زروان شما سبحان الله هاي هاي تل حرات اول ز ولی زمن په اوچتی دو پوی دلینا وی زما دی د خوده په ذات قسم وی چې ما تعالی تل حفظ سے حال او خودلو چې د پرشتو ور باندې جګړوا یو طلحه ویل ما سره رازا بل ویل ما سره رازا طلحه رضی الله تعالی عنہ مبارک د خندانا د دنیا نه ډکه خوله لاړو او په قبر کې په ډکه خوله د خندا هغه سره ملو شو بس خبره دغه ده رک دغه پلیت مال رک کئ دا گند مال الله زمونږ مال او زمونږ اولاد د دین د پاره قبول منظور کو فرمایي رب العالمین د طلحه غوند کی مینه مناسب کی ما عاجز او ناچی صدا دعا وکي الله زما مال اولاد خدای زما مال اولاد الله زما مال اولاد د خپل حبیب صلی الله علیه وسلم د دې عظیم صحابی طلحه رضی الله عنه الله د دې د صدقات د ورکه د برکت الله زمون هر څه قبول منظور کو فرمایي دعا وکيرونو زمونږه مخکې جمعه باندې مونږ اعلان کړو 4 لاکھ او 20,000 روپو دل تخل کو اظہار کرو تقریبا اگے کے درے لکو 75,000 روپے اگا مونگ ترا غلی دی نور چکم مرگرو سر پاتی اگے دی بی اخپل اظہارو کی اللہ رب العالمین مو دی مال اولاد قبول کی اسی خبر پا کرالا دل تستاسی عرور پا اگا مونگ یوزل اعلانو کو نو اگا اچت شو عظیم عرور زمونگا و 1 لاکھ روپے زما بے کے ناس بے ما دی 20,000 اعلانو کو بے اگا اچت شو وہی زما 20,000 بے پکیو لکھا بیا منگ اعلانوں کو کہنا منگ بول 10,000 کسانوں والا پاس گئے ابے پاس دو نو دری زرے پاس دو یاد ساتھی دا پدی وجہ سر بہم چاگا نشتا نو دا غیو سوک نشتا خانہ دان زکا غیل تک پل مڑی بانی مصروف دی پاگی جمعہ بانی زوی دا کردارو کو پدی جمعہ مور دا اتو بجو کہ خپل روح ور کو اللہ دی قبر دے جنت باغی چاو گرزائی میں اندولا دا پکار دی چھ بچو لدا سی تربیت ور کی چھ بچیا مال باندې شوم کیگا ما دغه دې ان شاء الله د جون صدقه یو او دا به ورته اوس په خراش زکه چې کله ور کولی نو ماته به ول مولوی صاحب دا زما ارمان دي چې زما د دې پیسو کې زما مور تا زما پلار ته الله اجر عظیم ورکی نو دا د جون صدقه یو روپی او د مرګ نه بعد به لک دا برابر نه دي زکه په دې سره دا غي سره درد دیږي الله دې زمونږ استاد سي مال قبول کړي او د مدرسې رکن دې دا چې کومې قالینې تاسو ګوري دې کې دا غوي حصہ ده دا چې موږ تاسو ور باندې مونږ کو د دې نوجوان نو زه ورته ځکه دعا کوم رونو چې مونږ په تاسو کوي زه خو دې مخکې مصلی باندې ولاړم خو دعا ورته کومه هغه چې کومې پیسې راغلي هغه موږ ورکړلې په تنخواه کې مو ورکړې دي یاد ساتي موږ قرضو کې ورکړې دي الله دې زموږ پیسې قبول او منظور کړي او دا غي د والدې صاحب دې الله اعلی درجه نصیب کړي سره زموږ د والدینو دعا وکړه الله العالمین ستاره زو ستاله قامو نصیب کړي الله زموږ د یو بر سره تعلق د خپل رضا وګرځي الله د یو بل په خیر کې مو استعمال کړي الله مونږه کمزوري دا کم بیان چې مونږ وکړو د طلح رضی الله عنه سخاوت خدای زمونږه زکات په داسې انداز مونږ نه قبول کړي الله چې مونږ په ورکه خوشاله یو او یاد ساتي چې 50 زکات نه کیږي زکات مال ای سوال در تکوم چې مدرسم قرضاری نه زکات مال ای نه دې ټیک نه دې ټیک زکات د پاره
ضروریات تھی آغا ضروریات گوری پا جمعات کے ٹیل پا زکاة نہ لگی گی جمعات کی ماربل پا زکاة نہ لگی گی مدرسہ کی ٹیل پا زکاة نہ لگی گی سوال کم دردہ کمرک یو بلب دے دویم بل پا زکاة نہ کی گی سوال کم نور ما عرص چراتا وائی دنیا خلقو اسم مختورے کریم وزویم مدرسی بدا سے چلو انشاءاللہ سنگا چیز منگا اصلا پوچھل اولی دی خیر دے خوری دیوی خود اللہ رضا دیوی خیر دے دیو دیوی خود اللہ رضا دیوی زمانگ پا دی مدرسہ کی پا دی جمعات کی کما سکڑی یا زمانگ دی عراقی نکڑی اللہ غا زمانگ صدقاتو پا خپل بارگاہ کی قبول منظور فرمائی اللہ منکمی خرزی راغس دی اللہ پاتی دی اللہ دی تنخاگانو پا شکل باندی نور الحمدللہ آر سراغون دی دو خودے لاک لاک شکرو ندی لنگر کی پیسی پاتی دی و تنخاگانو کی یو تنخا پاتی دا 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 جولی دا جنوری تنخا پاتی دا دعا او کئی چی اللہ جل جلالو ہو دا غیب و نبرابری کی خدا دیر لوی دے اللہ زکا جمعی بنکو او تمی بنکو او زمان درخواست دے انشاءاللہ گدا پیسی پا دی جمعہ کی ختم شوی بل جمعہ کی بزمان اعلان داوی جمعہ لزکاة نور مراوڑی انشاءاللہ زمان قیدہ پا خدا جوڑا دا او زکاة اگی وقت پوری لگی چیز ساز ضرورتی ورد ضرورت نہیں بیننے لگی او گوری گوان کے او گوری غریبانان خپلوان رشتہ داران چی چا باندی زکاة کی گیرونو مخ کی مخ کی ور کئی او سوال لرتکوم دا سی ور کئی کی دیش بازی خپل زکاة نالی شرمی کی ور باندی پٹی ور تروڑا زانتے غلے جدا کا ویرو ردہ زکاة کی قبولی کا خیر دے پٹی میں ترواغ سی زین خپلی خزی تویم چی ما ورور تا زکاة ور کڑے نیلور تویم چی ما دی کاکال زکاة ور کڑے دا خوز ما استا سودا دا نو باز سڑے بے نالی خب آغا با زکاة کی گی آخی تیور کئی نو دا دا مدرسو بارا کی مانس مرگور غصہ شوی مو خیر دے زما خپل سوچ دے دا اگوی خپل سوچ دے زما دمرا فتوہ دا دامی علم دے لگ چو مدرسہ قرضاری نہیں زکاة پی نکی گی زما دمرا علم دے اخوا کبل چاہ سر علمی بید آغی نتا پوسو کی ماسر نور اخوا علم نشتا رب العالمین دی زمانگا ضروریات دخپل خزانو نا پورا کی چاچ زکاة ور کڑے دلتا نور مدرسو کی اللہ دی قرار روان کلتا زمانگ مدرسی تا نیکان صلحات طلبارا ولی دندار طلبارا ولی اللہ علماء و مدرسینو کی عوامو کی منڈول کی اخلاص پیدا کی دعاو کی سمرت مسلمانان وفاشوین رز پوری دا غمور دا امین دادا تبر دے دا زمبا دی صف کی لنبینا سی دا غی تبر دے دعا ورتو کی اللہ قبری دا جنت باغی چو گرزے خدا زمان دا طولو بچی زمان صالحانو گرزے مشران و قبرون منور معطر کی اللہ زمان مال اولاد قبول کی اللہ زمان بزنو کی دا تلحر دی اللہ انہو پشانتی دا مالنا نفرت راولی خدا زمان خدا سوچ دے زمکہ دا تجارت دے و مکان دے اللہ خپل ذات سرم مینہ پیدا کا قرآن شریف تلاوت سرم مینہ پیدا کا نفلون سرم مینہ پیدا کا صدقات سرم مینہ پیدا کا خدا یا دا صدقی ورکلے اللہ منگا دی عظیم صفت بانے منگا موصوف کی اللہ چی دا چاہ کورنے کور ورطا واخلو اللہ دا چاہ جماعت کا مزور ہے جماعت ورطا آباد کو دا چاہ کو اسپتال کی بیمار پروتی داغی علاج معالجو کو دا سے سوچ آتے غر سوچ آتے یا اللہ زمانگا مال دا فقیرانو پا خدمت کی قبول کی اللہ زمانگا مال دا علماء و خدمت کی قبول کی اللہ زمانگا مال دا مدارس و مساجدو دا دعوت دا مراکزو دا حنقاو دا دینی ادارو دا پارا قبول منظورو فرمائی دعاو کی اللہ خدا امن و امان راولی دا گرانی دیر ازیتا تیزا لارا اللہ پخفل فضل و کرم سرا زمانگ دا اعمال وجدا خدا زمانگ عملون خیستا کی کاروبار مخیستا کی اللہ زمانگ پا کاروبار کی ہر قسمہ شکونا و شبہات ختم کی زمانگ دا سود کاروبار نظرت تور کی خدا زمانگ خیستا کاروبار خواندانو گرزے دا چاچے کاروباری تبکی برکت ہوا چے زمانگ دیر داسی مرگری دی اگوی کاروبار شتا ار وقت مدرسی لطابدار دی زمان خد دوستان دی اللہ کریم دی دا نور و مدرسو دا پارا مال ور نصیب کی او اللہ دی دا مخلوق دا شر نا اساتی اللہ دی کاروبار دا برکت والا ہو گرزی او دو دی پشانت دی اللہ زمانگا پیسیم دی دنیا پا گوٹ گوٹ کی قبولی کی اللہ زمانگا او دی اٹھولو فریشانی ختم کی آخر وقت زن قدن را روان دی اللہ زمانگا دی اٹھولو دا کلمہ نصیب کی چلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ